پېښور پوهنتون کې د کیریر فیر یا د ملازمتونو ترلاسه کولو په نوم یو میله را جوړه شوې وه. په دغه میله کې ډول ډول سټالونه لګولې شوي وو. وایس آف امریکا ډیو نیوز ته د کالج آف هوم اکنامکس زده کوونکي دورشاور خټک وویل په سټال کې ایښودل شوي تصویران دي جوړ کړي دي او غواړي چې په مستقبل کې په دې شعبه کې مخکې لاړه شي. دلته کې چې څومره پینټینګز دي دا ټول موږ هینډ میډ جوړ کړي دي او دغه سی اپورچونټیز ورکول پکار دي ځکه چې دې سره سټوډنټس هم ایکسپوژر کیږي او هغه که سپوز په فیوچر کې بزنس سٹارټ کول غواړي نو هغه ته اپورچونټی ملاويږي. دي سره د شوق پر خبرې که سپوز یو سټوډنټ مخکې تلل غواړي خپل شوق کنټینیو ساتل غواړي او ا غواړي چې په عمدي فیل کې مخکې لاړ شي نو زم چې کینی تلل پکار دي. د پېښور پوهنتون الکترونیک سانګې زده کوونکي حنا یوسف وای دا ساينسي آلات دي په خپل جوړ کړی دي او غواړي چې میلی تراغلو خلکو سره د خپل ساينسي سیړنو په اړه معلومات شریک کړي. انټرېستډ خلک دي اگر شي موږ سره کانټاکټ وکړي چې هغه یې سپکار دي هغه موږ ته وای دا ال پی جی ډیټیکټر دی نېچرل ګیس انفلیمبل ګیس چې کم نه موږ سره اور لګي هغه ګیسز ډیټیکټ کوي. دا ورکې دې کې سنسرز لګېدلې سنسرز چې کله لیکج ټک کی ګیس لیک کیږي دا موږ ته انفارم کوي الارم به دارا کوي ورسره به اگزاست فین آن کیږي چې کم ګیس ته هغه هارمفل ګیسز هغه بار وباسي. ورکې دې کې جی ایس ایم موډیول لګېدلې چې کم ریسپانسبل پرسن دا چا کوري دا چا انسټیټیوټ هغه ته دا انفارم کی په موبایل هغه ته میسج ملاو شي چې ستاسو کور کې لیکج دی دا ګیس. په میله کې لګولې شوی سټالونو کې د یاد پوهنتون زده کوونکو ته د ډیګری اغستو وروستو ملازمتونو ترلاسه کولو په اړه مشورې هم ورکولې شوې. د یو غیر سرکاري ادارې سره کارکونکي زرمینا او رغزی نومي میرمن ډیو نیوز ته ویل د هغې اداره زنانو سره په مختلفو سرکاري او غیر سرکاري ادارو کې نوکری کولو په لړ کې مرسته کوي. اوس دا کی پی کی نه موږ سٹارټ اغسته دي دا خو موږ انیشیټیو اغسته چې موږ به جینکو ته جابز پرووایډ کوو چې آیا اغا د ویلج والا جینکی دي او آیا که اغا د ایجوکیټډ کلاس جینکی دي دوانو د پاره زموږ چې کم دي جاب اپورتونټیز پرووایډ کوو او کی ڈیفرنٹ انڈسٹریز ته اور ارګنایزیشنز ته کنیکټ کو اور هغه نه علاوه د وی سکلز باندې هم کار کول لګي وګي د پر ډیفرنٹ ٹریننگز وغیرہ مونږه کو شوبې مختلف دي هاسپټلز شولو ریسټورانټ شولو بانکس شولو اور ایڈمنسٹریټیو جابز شولو اور سکول ولا جابز چې کوم دي. د پېښور پوهنتون انټرنیشنل ریلیشنز سانګې زده کوونکي فیضان احمد وای په تعلیمي ادارو کې د زده کوونکو صلاحیتونو را برسېره کول لپاره داسې قسم میلې تابع کول ډیر مهم وي. دا یو خی انیشیټیو دی لپاره سټوډنټس ډیر زیات خپل مخې ته چې کوم نورو رڼا لیدې شي کنه چې موږ به یاره په کومه لاره ځو کوم خو به ځو دغه تقریبا به 50 کمپنیز دي چې غیر راځي غیر پیر انټرنشپس ورکوي غیر جابز ورکوي ایٹ ا ټایم د سی وی مخلي کبیا استاد غو ایلیجیبلټی ساو تاکي قابلیتونو غشتې دي شي. د یاد پوهنتون انتظامی له خوا په اول ځل منعقد شوی کیریئر فیر یا د ملازمتونو ترلاسه کولو په نوم تابع شوی میله کې د سلويختونو زیات ملکی او غیر ملکی کپنو او تعلیمی ادارو خپل سټالونه لګولي وو. په دغه سټالونو کې ناس کارپوهانو نه راغلو طالب علمانو په مستقبل کې د خو نوکرو تلاش کولو او معاش ګټلو په اړه معلومات ترلاسه کړل. عبدالرزاق وایس آف امریکا ڈیو نیوز پېښور.